السلام علیکم ګران کوونکو زه تاسو کوربا عبدالله شرین یو پیر بیا تاسو را تاسو په درنه خدمت کې حاضر یم دا وخت زو په سیدو شریف کم چې دا ڈی آئی جی سجاد خان او دا کمشنر ملکن ډیویژن شوکت یوسفزئی صاحب چې کم دفتر دی پای کې موجود یم او دلته د باب جانزیب تاسو کتای شئ دا هغې ابتتاح وشوه راځئ چې دا ابتتاح هم په تاسو باندې وګورم او چې دلته کم مشران راغلي دي چې د هغو څه تاثرات دي ډیر خوشحالین خبره ده او زه د کمشنر ملکن ډیویژن شوکت یوسفزئی صاحب ډیر زیات مشکور یم چې دې گیټ باندې د والی صاحب نوم کېښودو خو لکه اوس چې ما تاسو ته وایي چې حالانکه 50 کال وشو چې دا ریاست ختم شوی دی خو نن هو خلک چې د هغو نوم علي ډیر زیات په عزت باندې او ډیر زیات په احترام باندې علي زما خو دا خیال دی چې کله انسان له خدای طاقت ورکړي یا په داسې عهدې باندې کښېنئ چې هغه څه کولی شي نو کېدای شي خدای د هغه امتحان علي چې دی د خپل ځان دپاره څه کوي او که دی د خپل خلکو دپاره څه کوي ټیک ده کم خلک چې خراب حکومتونه کړي هغو ته خلک کنزل کوي د هغو څوک نوم نالي خو نن هو خلک که زموږ د خاندان څوک مخالف هو دي نو هغو هو د والی صاحب او د بادشاه صاحب بده نه وایي او نن د تعلیم دا بنیاد چې دی د هسپتالونه چې دي دا سړکونه دي د دې بنیاد خو هغو ایښودی او تاسو به دې ته هم ګورئ چې په هغه وخت کې په سواد کې تعلیم راوستل په سواد کې د جنکو سکولونه کولا وهل دا جو دا ډیر لویه خبره وه او که تاسو لږ شاته وګورئ نو بادشاه صاحب چې وه په خپله پړه لیکه نه او د دیارلسو کالو چې پلار یې په حق رسېدلی او د هغې نه پس بیا یو جنګ شروع شو خو هغه ته هم دا اندازه وه چې کله ریاست جوړ شو چې یو علاقه یو قوم چې دی چې هغه بې تعلیم نه په دې دنیا کې مخې ته نه شي تللی با والی صاحب یو پیر ماته او سندیار بادشاہ ته دا خبر کړی وه چې زموږ نکاح فیلډ مارشل صاحب چې به کله دلته راغی نو هغه به والی صاحب ته وایي چې زه د پل دپاره پیسې درکم د سړک دپاره درکم نو والی صاحب ما به ته هغه ته هم اسکندر مرزا ته به هم ما دا خبره کوله چې موږ له پیسې مه راکوئ خو زموږ د سوات خلکو له په ډاو میډیکل کالج کې په کنګ ایڈورډ میډیکل کالج کې په خیبر میډیکل کالج کې تاسو سیټونه ورکوئ د دې نه تاسو په خپله اندازه والی چې هغو د تعلیم سره څومره مینه وه او د دې قوم او د خلکو سره یې څومره مینه وه ما کوئی ته تاسو یوازې دلته انټرویو والی که نه ما خیال انټرویو دلته واده او بیا پاتې ما سیدو بابا دغه